السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوې لیکچر سره او نوې لیکچر زموږ سره د انتهایی آسان صرف تیوري ده او یو څو شیزونه دي د هغې به څه کوو وایو به چې دا څه شیز دی او کار څه کوي. شارټ لیکچر دی، ډېر پکې څه نشته. ټیک شو. نو د سرکټ د ټاپک نوم زموږ سره دی یوزز آف سرکټ ایلیمنټس. یوزز آف سرکټ ایلیمنټس. په سرکټ کې چې کم ایلیمنټس هم سره یوز کیږي، کم ایلیمنټس هم سره دي، د هغې استعمالات څه دي. ټیک شو. نو شارټ به وایو، ډېر زیات ټایم به پرې نه اخلو. ټیک شو، چې صرف تاسو پرې پوه شئ چې دا دی څه شیز. نو د ټولو نه اولنی چې زموږ سره کم ایلیمنټ دی نو هغې ته وایو وایرز اینډ کنیکټرز. وایرز اینډ کنیکټرز. وایرز اینډ کنیکټر څه شیز دی؟ دا وایرز اینډ کنیکټرز چې زموږ سره کم دي دا داسې شیزونه دي چې په دې باندې موږ په سرکټ کې د یو پارټ نه بل پارټ ته څه کوو، کرنټ پې څه کوو، ډایرکټ کوي. لکه تاسو ته دې ځي نه اخوا کرنټ هغه ځای ته بوځي، نو دلته به تار کنیکټ کړي او هغه ځای ته به یې بوځي، هلته به یې بوځي. صحیح ده که نه؟ نو موږ وایو اټ از wires and connectors are used. Wires and connectors are used to direct current from one part of the circuit to another. ٹھیک شو. اوس دا کنیکټرز چې زموږ سره کم دي که نه، نو دا دوه ټایپس دي. څو ټایپس دي؟ دوه. یو ته وایي ای بلاب. ٹھیک شو. پرونانسیشن به څنګه وي، انګلیش کې به ځان له وګورئ، ما ته به مو وایي. صحیح ده که نه؟ بلاب. دا بلاب داسې شیز دی چې کله موږ سرکټ ډایګرام جوړوو او تا ته په ډایګرام کې پته نه لګي، لکه اوس دا تارونه د یو بل د پاسه داسې تللي دي، خو وګورئ یو تار دا دی، بل دا دی، بل دا دی، او دا تارونه د یو بل د پاسه داسې تللي او تا ته پته نه لګي چې هلکه دا تارونه دواړه اکچولي کنیکټډ دي که نه دي کنیکټ. نو چې تارونه په کم ځای کې کنیکټ دي اکچولي، نو دا موږ ریپرزینټ کوو په داسې بلاب باندې. په کم ځای کې چې دا بلاب و، د دې دا نه بلاب دی، دا خو وایرز دی، دا خو وایرز دی. ټیک شو، تاسو په دې پوه شوئ چې د یو پارټ نه بل پارټ ته موږ څه کوو، کرنټ ډایرکټ کوو. اوس چې دا بلاب دلته جوړ شو او یو په دې ځای کې دی، بل په دې ځای کې دی، نو ته پوه شه چې دا تار صرف په دې ځای کې کنیکټډ دی بل تار سره او دلته کنیکټ دی. ٹھیک شو که نه؟ نو دا بلاب چې کله موږ په سرکټ ډایګرام جوړوو او دوه تار اکچولي د یو بل سره کنیکټ وي، نو هغه به موږ په څه باندې ریپرزینټ کوو؟ په بلاب باندې. موږ وایو چې when two wires are connected in a circuit, it is represented by a blob. په څه به ریپرزینټ کوو؟ په بلاب باندې. او دویم قسم چې کوم کنیکټرز دي هغې ته مونږ وایو بریجز. بریج ورته وایو، سنګل مونږ وایو. ټیک شو. بریج یو داسې شیز دی چې دې سرکټ ډایګرام ته اوس وګوره، دا تار د دې د پاسه تللی دی، خو که دلته ما بلاب جوړ کړو نو ما خو تا ته وویل چې دا به دې ځای کې کنیکټ دي، خو که کنیکټ نه وي نو بیا به په څه باندې مونږ ریپرزینټ کوو؟ بریج باندې. when two wires are not connected, when two wires are not connected in complex circuit diagram. یو کمپلیکس سرکټ ډایګرام دی او دوه وایرز د یو بل د پاسه تللي، یو بل د پاسه کراس اوور تللي، خو کنیکټ نه دي، کمپلیکس سرکټ ډایګرام. نو دا به موږ په څه باندې ریپرزینټ کوو؟ they are represented by bridge. ٹھیک شو که نه؟ په څه به ریپرزینټ کوو؟ په بریج باندې. نو بریج څه شی دی؟ ګوره ورته اوس
په دې ځای کې دا وایر کنیکټ نه دی نو زه به داسې شیز جوړ کړم دې شیز ته څه وایي برج ورته وایي څه ورته وایي برج دا کنیکټ نه دی برج دلته کنیکټ نه دی نو برج ټیک شو که نه تاسو بل دلې په دې کور کې چې د سنیټرۍ کار کېږي که نه یو پیپ سیده راغلی او دغه سایډ نه پې بل پیپ راړئ نو پیپونه د یو بل د پاسه داسې نه ځي بیا به هلته راوباسي که نه پلستر ورته نه کېږي نو د هغې د پاسه داسې کونډه شان شي چې برج یې هغه ورکړي نو په دې تار کې چې کومې دا بریجز به موږ ته اوس دا ښیي چې دا تارونه اکچولی کنیکټډ نه دي او دا څه دي کنیکټډ دي نو دا شیز دي زموږ سره بلاک شو او دا څه شی شو برج شو ټیک ده که نه او دا نور څه دي وایرز دي نو وایرز اینډ کنیکټرز دا کار دی ښه ما ځان ته لیکلی دویم نمبر زموږ سره دی چې ير نشي دویم نمبر زموږ سره دی پاور سپلای پاور سپلای څه شی دی پاور سپلای یو داسې شیز دی چې دا به زموږ سره سرکټ ته څه شی پرووایډ کوي الکتریکل انرژي تاسو لیکئ ښځو به لږ لږ پام پکې کوم دا به سرکټ ته هم څه شیز پرووایډ کوي الکتریکل انرژي سرکټ ته چې الکتریکل انرژي سپلای کوي پرووایډ کوي هغه شي ته څه وایي پاور سپلای موږ وایو it provides electrical energy to the circuit او electrical energy څوک provide کوي سیل یا بیټری نو سیل اور بیټری is called power supply دې ته څه وایي پاور سپلای چې کم شیز electrical energy څه کوي provide کوي ښه د دې سرکټ سمبلزم سره څه شی دی د دې وایرز د بلابز او د برجز موږ جوړ کړو د دې سرکټ سمبل دی د سیل دی دا ماینس دا پلس او د بیټری دا دی پلس ماینس ماینس پلس پلس ماینس ماینس پلس دا بیټری ده او دا څه شی دی سیل دی ټیک شو نو دا دی شو پاور سپلای بل زموږ سره دی فیوز تھرډ نمبر فیوز دی فیوز ته چې کوم دی بل نوم وایي سیفټي ډیوایس زه به ووایم چې فیوزز آر آلسو کالډ یا آلسو نون ایز سیفټي ډیوایس سیفټي ډیوایس دې ته وایي چې دا سیفټي کوي حفاظت کوي د څه شي حفاظت کوي نو اوس دې خو وګورئ دا فیوز نه دا فیوز هم سره په کورونو کې چې کوم مین سرکټ وي پخوانه اوس خو سرکټ بریکرز دی هغه به هم را روان دي وروسته به وایو پخوانه کې به کوم مین بورډ په دې ځای کې په کور کې کم ته چې به د بهر نه د بجلی د ستن نه چې به کم سرویستار راغلی و په هغه کې به یو شیز لګېده د هغې نوم به و فیوز داسې شیز به و او په دې کې به یو نری تار تلی و څه و پکې تلی و نری تار دا به مونږ په دې بورډ کې داسې ورکېښو اوس له چې ته غوږ کې دی په دې فیوز کې چې کم وایر لګېدلی د دې تار میلټینګ پوینټ به په دې ټول کور کې چې کم تار تاو شوی دی دا کاپر وایر د هغې نه به زموږ سره د دې میلټینګ پوینټ صحیح کم وي میلټینګ پوینټ به صحیح کم وي نو چې کله اوس کرنټ د بهر نه په دې سرویستار کې را روان دی او کرنټ د یو خاص حد نه سیوا شي نو تاسو ته پته ده د کرنټ څخه به تار ګرمیږي د دې میلټینګ پوینټ کم دی اوس دوی باقي نور ټول کور کې دا کمرې دي مختلف کمرې دي صحیح ده دې ته دا وایرنګ شوی دی تار تلی دی چې کله کرنټ د یو خاص حد نه سیوا شي نو دا په دې فیوز کې چې کم وایر دی دا څه شي وسوځي میلټ شي چې میلټ شي سرکټ بریک شي نو په دې ځای کې چې ستا کم بلب لګېدلی دی په دې ځای کې ستا کم چارجر لګېدلی دی نور ډې اپلاینسز دې لګېدلي دي هغه به د سوځېدو نه څه شي بچ بشي نو په دې وجه باندې دې ته څه وایي سیفټي ډیوایس مونږ وایو چې the wire used in fuse have low melting point then the rest of the wires in the circuit when the current exceeds a certain amount it melts and break the circuit thus prevent
the damage of other electrical appliances in the house. په کور کې چې نور کم electrical appliances لګېدلې دي د هغې به څه وکړي حفاظت به وکړي هغه به د ډیمیج کېدو نه بچ کړي په دې وجه باندې څه وایي سیفټي ډیوایس ورته هم وایي شاباش تا تاسو ولیکئ زه به دا بورډ صفا کړم او مخکې ځو ها بورډ خو موږ صفا کړو خو د فیوز چې کوم سرکټ سیمبل دی دا یاد کړئ د فیوز سرکټ سیمبل دا دی ٹھیک شو دا د فیوز سرکټ سیمبل دی ښکاري که نه ښکاري که نه ښکاري نو په دې بلیک به یې جوړ کړو دې خو وګورئ دا د فیوز څه دی سرکټ سیمبل دی ٹھیک شو د فیوز سرکټ سیمبل دا دی بل زم سره دی ارت آر ګراوند ارت یا ګراوند چې کوي که نه نو دا زموږ سره په دې پاور سپلای کې یو داسې وایر یي چې د دې پوټنشل د دې ولټیج به صحیح زیرو وي ځکه تاسو ته خو پته ده پوټنشل ډفرنس خو لازمي دی د های نه به لو ته ځي نو زموږ سره دا په سپلای کې صحیح یو 0 وولټ والا صحیح وایر یي اټ از ا وایر of زه دا بورډ صحیح صفا کوم ښه لږ لوند دی ستاسو ټایم به نه ضایع کوم it is 0 volt connection of power supply یو 0 وولټ کنیکشن براغلی او ګورئ په الکتریسټي کې د دې اصل مطلب هم دی د ارت نه اخلي په لوکل سب سټیشن کې د ځمکې نه یا د ګراوند نه یو وایر راغستی او دا 3 تارونه چې تلي 4 تارونه چې تلي په دې کې یو تار چې کمی نه هغه ارت یا ګراوند صحیح ده که نه زه به دا خبره ولیکم ښه ان electricity mean it really means په حقیقت کې د دې مطلب چې ارت یا ګراوند means earth or ground او دې ته موږ اکثر نیوټرل وایر هم وایو ښه it is also known as neutral wire څه ورته وایي نیوټرل وایر هم ورته وایي او د دې چې کوم سرکټ سیمبل دی نو هغه زموږ سره دا دی ښه داسې یو وایر به راغلی او ورو ورو یې غاټه کرښه ورو ورو دا زموږ سره د دې سرکټ سیمبل دی ارت یا ګراوند بل زموږ سره دی لیمپ نو لیمپ خو تاسو پیژنئ که نه کوم شي چې رڼا کوي هغې ته څه وایي لیمپ نو دا یو داسې ډیوایس دی چې دا به الکتریکل انرژي څه ته کنورټ کوي لایټ ته اټ converts تاسو خو پوره لیکئ ښه it is a device which convert electrical energy into light electrical energy to light ٹھیک شو که نه او د دې چې کوم سرکټ سیمبل دی سیمبل هغه زموږ سره دا دی دا د لیمپ څه شی دی سرکټ سیمبل دی چې کله په سرکټ کې دا سیمبل نو ته پوه شو دا یو داسې ډیوایس دی چې دا به الکتریکل انرژي څه ته کنورټ کوي لایټ ته به کنورټ کوي لیمپ دی بل زموږ سره دی سویچ ګورئ مونږ چې کوم شي ته سویچ وایو دا هغه سویچ نه دی ښه مونږ وایو لکه سویچ پکې ورکړي د هغې ته پلګ وایي صحیح ده که نه مونږ چې کوم شي ته بټن وایو بټن ښکته کوو بټن پورته کوو دې بټن ته اصل کې په الکترانکس کې څه وایي سویچ او د دې کار دا دی چې دا به کرنټ فلو یا الاو کوي او یا به بلاک کوي صحیح ده که نه نو مونږ وایو اټ الاو or blocks the current flow
ټیک شو دا به د کرنٹ فلو یا الاو کوي او یا به څه کوي بلاک کوي د دې چې کوم سیمبل دی سرکټ سیمبل هغه د دې دا دی خو دا اوس تاسو وګورئ دا زموږ سره اوس اوپن سویچ دی اوپن دی اوپن چې اوپن دی نو په دې سچویشن کې به کرنٹ زیرو وي مطلب فلو څه ده بلاک د بلاک مونږ چې بټن پورته کا بټن واړه بټن دا اوس اوختې ده بټن اوختې ده ګوره سرکټ څه دی اوپن سرکټ دی اوپن سرکټ مین کرنٹ فلو پکې نشته بلاک ده او چې کله دسي اوس وګورئ اوس سرکټ کلوز دی دلته ګورئ د اوپن او د کلوز مطلب نه مونږ چې ویل که دکان اوپن دی نو مطلب هر څه کولاو دی چې کلوز نو بند شو چې سرکټ کله کلوز مطلب داسې بند شوی دی نو اوس په دې کې کرنٹ فلو کوي I was star I is not equal to 0 وس کرنٹ فلو څه کوي دا الاو کوي وس ورې تار له ګوتې نه وروړي چې بټن دې کله راښکته کړه دا بره وه اوس دې ښکته کړه نو اوس سرکټ کې کرنٹ روان دی زیرو نه دی نو په دې سچویشن کې به دې ځان څه کې ساتې وي ټیک شو نو دا سویچز شو اٹ الاوز اور بلاک د فلو اف کرنٹ په سویچز پسې بعد کې زموږ سره دی هیټر نیټر خو پیژنې که نه نن سبا یې تاسو ټولو ته ضرورت دی دا هغه هیټر نه دی ګورئ نن سبا د ښځو د جامو هیټر نومي هیټر جامې به کېږي که نه وایي دا الوال او دا پوله پټی دی او یوه جوړه پکې وویل ګوتې مه راوړه رپېږم نو زموږ په کلي کې یو کس و هغه ویل زما داسې جوړه ده چې پټی خرڅ که او ما پې واله ځان او د ښځې نومونه دي صحیح ده که نه واوره کې ګلونه او ناشنا ناشنا نومونه ولږدي صحیح ده نو هیټر هسې ګرمه جوړه یې ځکه به ورته هیټر وایي نو اوس هیټر زموږ سره په سرکټ کې یو داسې ډیوایس دی چې دا به الکتریکل انرژي څه ته کنورټ کوي هیټ ته موږ چې ورته کینو صحیح ده که نه نو دا زموږ سره ریزسټر هم کیدی شي هر شیز کیدی شي موږ وایو اټ از ا ډیوایس which converts electrical energy to heat electrical energy به څه ته کنورټ کوي هیټ ته به کنورټ کوي صحیح ده که نه او د دې سرکټ سیمبل چې زموږ سره کم دی نو هغه دا دی ټیک شو دا زموږ سره هیټر دی ټیک شو نو هیټر ته کښېنئ ښه چې هیټر وپېژنئ بل زموږ سره دی ریزسټر دا شیزونه الreډي تاسو ویل دي مړه دا ځینې خو پکې ډېر تاسو ویل دي اوس چې موږ کم وایو ریزسټرز ریزسټر یو داسې ډیوایس دی چې دا د کرنٹ فلو اپوز کوي اٹ اپوزز د فلو اف کرنٹ تاسو به لیکئ ښه پورا اٹ از ا ډیوایس which opposes the flow of current it opposes the flow of current کرنٹ چې کله فلو کوي نو دا ورته چېرته ځي داسې رانیسي د دې ګریوان نه رانیسي او یا خوا دې خوا به نه ځي او تاسو ته پته ده چې ریزسټر زموږ سره دوه ټایپس دي یو زموږ سره دي فکسډ ریزسټرز دا مې الreډي ته ویل دي ښه ویریبل ریزسټر او فکس ریزسټر کلر کوډنګ چې مې پکې کړی و او دا زموږ سره دویم نمبر دی ویریبل ریزسټر ډیپینډ کوي چې تا ته کم پکار دی ټیک ده اوس یې دلته مونږ وایو چې زموږ سره دلته څنګه به یخ کېږي د فکس ریزسټر سرکټ سیمبل دا دی او یا زموږ سره دی دا کرښې وپې نه وهئ ګورئ که کرښې مې پې ووالي بیا به یې ټري دا د فکس ریزسټر سیمبل دی دا یا دا او د ویریبل ریزسټر چې کوم سیمبلز دي نو په هغې کې به صرف یو شیز یې پې داسې کرښه به یې پې ټیک شو که نه او که دا شیز یې د ریزسټر علامت نو بیا به هم پې داسې کرښه ټیک شو چې لاین پې و داسې کراس نو اوبلیک لاین پې و نو دا به ویریبل ریزسټر ځي او چې کله پې نه و نو بیا به څه فکس ریزسټر به او اخرنی نمبر زموږ سره دی کیپیسیټر او دا کیپیسیټر خو مونږ ویلې دی که نه زارې راله شنه کړله صحیح ده که نه کیپیسیټر هغه ډیوایس دی چې دا الکتریکل چارج یا الکتریکل انرژي سټور کوي نو زه به ساده ولیکم سټورز capacitor is a device which store electrical charge or electrical energy او د دې سرکټ سیمبل زموږ سره دا دی دواړه طرفونه مې برابرې ګورئ که یو دې که چیک و بل دې غټ کو لکه داسې نو بیا دا د بیټرۍ یا د سیل علامت دی ټیک شو که نه نو دا د کیپیسیټر سرکټ سیمبل دی نو په دې کې څه ګران شته اصلي مړه کیسې راغستې دي هېڅ هم پکې ګران نشته ښه تاسو دا ولیکئ او زه ځم او بېرته راځم ښه کله راځم بل لیکچر کې راځم ښه تھینک یو ویری مچ